بسم الله الرحمن الرحیم. رئیس ابو حیات اداری و معزز وکیل صاحبانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. رئیس توجه دی غواړم دغه رئیس جمهور سرالا کوماندان تزان ته سرالا کوماندان مو چې زه سرالا کوماندان ما په دې وطن کې څه شروع دي. دغه علیپور چې د یو هفته مخکې د هلیکاپټر رانسکوره کړه او نه کسان کې شهیدان سو، نو ته د سرالا کوماندان ته به د اجرات کله کوې؟ په روس باندې کې که په امریکا کې خو دې نه روس او امریکا چیرې ده چې دی د افغانستان چورلک او د افغانستان سربازان دی په شهادت رسوي. نو زه راځم دې ته چې په دې باندې باید رئیس جمهور ته اقدام وکړي. تاریخ ته ته څه پرېږدې؟ ته سرالا کوماندان یې. دغه نه کسان چې شهیدان سو دا خور او مور او آیا بچیان نه لري؟ تا یو بچی یوه د لور د خدای مکه چې هغه اوس تا ته څوک په شهادت رسوي، تا په زړه څه تېرېږي؟ دغسې خور او مور دویم لري، اولاد لري. ته دا سرالا کوماندان چې ته ولې په دې باندې اقدام نه کوې؟ استاد دانش د دې ضمانت کړی، تا د ده په ضمانت خوشې کړی ده. د هلیکاپټر قیمت چې ده 15 میلیونه ډالرو نه نیولې تر 15 میلیونه ډالرو پورې د هلیکاپټر قیمت ده. دا باید دانش صاحب که کور ورته خرڅوي، که پوله ورته خرڅوي، که پټی ورته خرڅوي، دغه پیسې باید دی ورکړي دانش صاحب. دوهم معاون د ضمانت د علیپور کړی. بل هغه د شهیدانو کورنۍ چې هغه نه کسان په شهادت رسولي، د دې حق رئیس جمهور هم نه لري چې دی ماف کړي. دی باید ته راونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري او دی باید اعدام سي. که د دې څوک طرفداري کوي هغه هم باید اعدام سي. د دې وطن بچی به نه وي، هغه به هم خایني. نو رئیس جمهور تا ته به تاریخ څه پاتې چې ته د باندې اقدام نه کوې چې سرالا کوم ته به دې تاریخ ته څه وایې؟ ته خو چې اول راغلی دې وطن کې رئیس جمهور چې خپل تخلص هم ځان نه لري که چې زه مزی نه یم. صحیح دا مزی نه د ټول افغانستان بچی ته د دې ولس د ټول ولس ته رئیس جمهور یې. که په دې باندې ته اقدام ونه کړې، ته پوهېږې چې تا ته تاریخ ته څه پاتې کېږي. که تا هم دې ته شروع کړې، په دې باندې باید ته اقدام وکړې. دی باید اعدام سي. دا 4 کاله کېږي په دې نظام کې دی د دې نظام بچیان یې په شهادت رسولي، سربازان یې په شهادت رسولي او دانش صاحب د تا په څنګ کې ناسته. بوس وړاندې به اوبه نه وې. دغلته یې راونیسه چې 15 میلیونه ډالر د دې هلیکاپټر باید دی تاوان پرېږدي. که کور ورته خرڅوي، که پټی ورته خرڅوي، او که چېرته تا اقدام ونه کړه رئیس جمهوره، موږ به د تا د هر وړاندې د دانش په وړاندې به موږ مظاهره کوو، تظاهرات به کوو او زر تر زره موږ د تا نه غواړو چې دی د قانون منګولو ته وسپارل شي او اعدام شي دی. ومن الله توفیق.